خرغلی تاسو لیک څخه د لاسو بجو خبري ټولګي لیدونکو است. روسیا دې ته چمتو ده چې له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو له وتلو وروسته افغانستان سره مرسته وکړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د امنیت په عمومي غونډه کې ټینګار وکړ که چیرې افغانستان د نړیوالو سرتیرو له وتلو وروسته له ستونزو سره مخ شي، روسیا به دې ته چمتو وي څو له دغه هیواد سره مرسته وکړي. له دې سره هغه ویلي روسیا به دې ته اجازه ورنه کړي څو د بهرنیو سرتیرو له وتلو وروسته د افغانستان وضعیت ګواښونکی شي. بلخوا ولسمشر غنی په پکتیا ولایت کې د ولسو دولتي کارکونکو وژلې وغنده. د ولسمشرې ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلي چې ولسمشر غنی د دغو قربانیانو کورنیو سره د خواخوږۍ په شریکولو سره د دغو کسانو وژلې غیر انساني او له اسلامه لرې وبله، او امنیتي چارواکو ته یې دنده وسپارله څو د دغو وژنو عاملین دې ونیسي او د قانون منګولو ته دې وسپاري. د پکتیا ولایت امنیت قمندان راپور له مخې ترهګرو د دولتي کارکونکو یولس تنه د چهارشنبې په شپه د زرمت ولسوالۍ په سورکي سیمه کې له موټرو څخه ښکته کړه او وروسته یې په ډزو سره وژلي. ولسمشر غنی د دښمن پر ضد د افغانستان او پاکستان د رښتینې همکارۍ غوښتنه یې وکړه. غنی چې پرون د پاکستان لوی ډریسي راحل شریف سره په ولسمشرۍ ماڼۍ کې لیدنه درلود زیاته کړی چې دواړه هیوادونه باید د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سولې د ټینګښتو اقتصادي پرمختګ په برخه کې هڅې وکړي. راحل شریف چې د پاکستان د استازي په توګه افغانستان ته سفر کړی ویلي دي چې پاکستان له افغانستان سره د دوستۍ د نوې پاڼې د پرانیستو غوښتونکی دی. له دې سره ټاکل شوی چې په روان میاشت کې ولسمشر شر پاکستان ته سفر وکړي. د کابل بانک د 500 کسانو د پوروړیو نوملړ لوی سرنوالۍ تستول شوی. د افغانستان بانک مشوري په دې نوملړ کې د کابل بانک اتلس برخواله مشتون لري چې په جمعي ډول 180 میلیون ډالر پوروړی دي. اوس ځینې پوروړي په دوبۍ او یا هم په اروپایي هیوادونو کې میشت دي. په دې اړه پام وکړئ چمتو شوی راپور ته. منازعوي پورونه د محکمې د پریکړې په تمه د کابل بانک د برباد شویو پیسو څخه کیدای شي چې نور 180 میلیون ډالر هم ترلاسه شي. د کابل بانک ونډوال او یا هم د کابل بانک با نفوذه کسانو دغه پیسې اخیستې وې. په دې ترڅ کې حتی داسې ونډوال هم شته چې له کابل بانک څخه یې 500 میلیون ډالر اخیستې او تر اوسه یې پوره وړی دي. د دغو کسانو نوملړ لوی څارنوالۍ ته استول شوی. مجموعي 50 نفر هستند و 18 نفر از این کسایی بوده که در بانک سهم هم داشته و قرض هم کده و کلی معلومات تعدادشان مبلغی که مجموع سر قرضدار است که 180 میلیون دلار. د افغانستان بانک په وینا 180 میلیون ډالر هغه پیسې دي چې ونډوال یا له کابل بانک څخه په پور اخیستې او یا هم د خپلې ونډې پیسې یې نه دي ورکړي. دغه منازعوي پورونه دي چې پوروړی یې نه مني. اوس باید محکمه وروستۍ پریکړه وکړي چې باید دغه پیسې ورکړل شي او که نه. پرون د محکمې مشر ټینګار وکړ چې راتلونکې دوشنبې به د کابل بانک دوسیې ته د پای ټکی کېښودل شي. روز دوشنبې باید فیصله در اختیار ما و شما قرار بگیره. روز یکشنبه و شنبه روزهایی است که به روزنامه وظیفه داده شد که تا جلسات علنی خود را دایر کنند، طرفین دعوا را به جلسات بخواهند، قضیه را مورد مناقشه قرار بدن، سرانجام و تصمیمشان به روز دوشنبه به داخل یک قرار و یا فیصله عرض وجود میکنه و ما شما او را انشاءالله دیده خواهد دانست. د کابل بانک د دوسیې په اړه د ولسمشر مهلت ته نږدې یوه اونۍ پاتې ده. د ولسي جرګې ځینې استازي پر دې باور دي که چیرې دغه دوسیه راتلونکې یوې اونۍ په ترڅ کې ونه تړل شي، ځینې خلک به د ولسمشر پر ژمنې بې باوره شي. یک رئیس جمهور کشور که یک حرف میزنه باید دنبال عملی شدنش هم باشه. طبعا که یک گپ میزنه او عملی نمیشه، طبعا در حیثیتش به گپش ضربه میخوره. تر اوسه له افغانستان څخه بهر د 506 میلیون ډالرو په ارزښت د کابل بانک جایدادونه پیژندل شوي او 300 میلیون ډالر هم ترلاسه شوي. د کابل بانک ټولې اختلاس شوي پیسې نږدې 1 میلیارد ډالرو ته رسیږي. او د اسلام آباد او په اسلام آباد کې د دغه هیواد امریکا سفیر اعزار کړ. د ریچارډ السون د اعزارېدو لامل دا و چې د پنټاګون له لورې داسې راپور خپور شوی و چې ګنې پاکستان کې ترهګر د هند او افغانستان پر ضد ترهګریز پلانونه جوړوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې سرتاجدیز په بهرنیو اړیکو کې د پاکستان د لومړي وزیر مشاورې د امریکا د سفیر د اعزارولو سربیره یې پر دغه راپور نیوکه کړې. په دغه راپور کې راغلي چې پاکستان په افغانستان کې د خپل نفوذ د ډېرولو لپاره د کابل په وړاندې له نیابتي جګړې څخه کار اخلي او غواړي د هند پوځ ته زیان ورسوي او د کابل نوې دهلي اړیکې خړې کړي.
دا او تر دیده ما خبرونه لملتیام و منندویه ایمه.